مريا لي قطع جبنا من تخدم مسلمان تلوخ دلتا كناستي أو دكان نو سوكي كي وين بتيت تلوم كنا أغني ندي دونا فاقد شو جرت أبي نشوف تهودا بتيتا ده خواجو بيك أغني بيك غورا ده بيه خو بنيه دو باسا قربانه لما سالونه تفاس يا فن غيره ولا رولا تخدم مسلمان أنا خو بس مين لكار غوري مين لكار غوري لارن داري باسا مريا دا جبنا خو ویم که پردازش اقداری، او اختر لری داتیری میخواد غشته. دا خودم مسلمان خالق پسیدی، او تو پسی. ویدا چمن نپارزا بلبلان نزی. ویدا چمن نپارزا بلبلان نزی. خویم ملکی دا قیمی نمچان نزی. یه لکه دا خودم مسلمانه. اوس میپوخ یکن پردازشی شاعر شما. زدک کنن دا پنسانالو خمرا آسانی شاعری کی. دا پماشو مچانو پمگا کانو چوکی کنن دا پوخ شاعری. زمانشو دا گیار ولما. ماما. اه سيدي يا دراما كي منالي لي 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 دا خدای مسلمان اخو د پی ټی وی او د خیبر غټه داکار ولا پکتوب کې خو پاتچوي دي اخو توتی توتی تر هغه پشان خبره کول شي ولا دا تا ته خپته نه لګي دم دا خو پشان کین کنه یا رسول منو زه خو ورانه لاړ مخ راځي نو راځه اے ماما ها ها یا چې ما پی ټی وی کې ورکی دا خدای مسلمان نو ټی وی کې خو بری ورکم هم داسې مې ډیر دن نکړ خو نه منی چا کنه یار وې موس دار سین راغي اوس پر داکارې پتر کې چا داکارې خو نه پر سین با غاړه اوري ښا ارے شاہ موٹر سیکل پکاخون اوڑے زا نو موٹر سیکل خو پکاخون کوچا تو ما نو ولا سکتا مو چت کم سو خیر بار سره خو کی خدای بار سره خو کی ام تا خو تخ مو چت کم سب مرکه پاتین شید خدای مسلمانا کم کنا دسنا یاریگی تو بو نہ کنا خزر ادا چ واد رو مرزا خزر ادا دا خدای مسلمان څه شګري شروع کړی وای دا په زندګۍ کې وی لامبولې نه دي لکه صبر وکړو چې دا خدای مسلمان نو چې دی لامبولې نه بیا خو یو غټو وکنه وای خدایا په دې ځل دی ابا دې دالو به وکړي زرا زرا اوس په ټیک شي امه کوغه وای و چرته جو اوس وی چرته جو خدای مسلمان تارم جوړه مزه درکړه داس غاړې نه دی ښا ستا دالارو زما دالارو ویم داس ښکارې کنه سم درکې درکو چې سړی دې په کټوې کې واچ کړې تر سکونه کټوې باندې راځي اور کدا څه کار وکړه نه 100 روپۍ ونسا پدې سوکم پدې سوکم ویم بازار ته بلار شي او ځان له بغټ چنه چور وانه غټ او کنه غټ وای نری وانه دې پلا بخپل غوس نری چنه چورې ګوره منځ کې یاره زما بیا صاف شو نه کار شته نه روزګار شته او نه بجلی شته یې لکه د خدای مسلمانه زمونږ د مشرانو هغه متل دی که نه ویو نه رزده که او کېږې ده یاره هغه زور کار واپس شروع کوم ښه وله خدایه ګو ظالم دوکان دی یار بس همده دې ځای نه به شروع واچوم ښه وی وپا چا سرن کلی دنیا ډیر بی وپا دا اد بار په دنیا مکا و نستا او نظم ادا ملنګ بابا له سوال کا الله دی په عمر کی برکت واچو الله دی په کاروبار کی برکت واچو بچی ملنګ بابا راغلی دی لګ لګ امداد را سره وکا ما پم کا یار زال وی ما پم کا ته به خدا جدات زرا غرین د خدای مسلمان ما پی د الله نه غواړم خو صفه وای نه در کوم دلا دار سو بپناشی چې پستر ګورې زوینم وپا چا سره نکړي دنیا ډیر بی وفا دا اد بار په دنیا مکو نستاو نه زما دا ملک بابا راغلی دی لګ لګیم دا دغه خپل وس مناسب اندا دکې ما په کاستان مخ کې بل راغلی او بلم ورک ها چې من کا شروع کوم سر سړی کا شروع کوم څو کوم بچی اللہ دی پا عمر کی برکت تو آچوا اللہ دی پا کاروبار کی برکت تو آچوا ملنگ بابا راغلی دی امداد و سروک دوا برتکو دوا زانتاو کچی روز دی خشی
د خدای مسلمان هم ستا د غون دکان او زما د یو لاس هو دلګه دا خو مغازي دی او سوال کوي ورګه چې لګور شم یار دلګه مغازي سکه سو کو مینه او سوال کوي د خدای مسلمان رو رو وای کنه شرم واخو می مکنن دا پته دی د سو د مو خو پیغمبر فرمایي چې کوم انسان سوال کوي کنه نو د قیامت پر ورځ به په مخ باندې غوخني د خدای نه وخت خدای د خپل لاس درکړي لکه سوچ کو بس ملار روان چا مړنو ولدا کوم خلک کینا نو خدای پر څه کوي نو ته به ماغه کې خدای را واسه سمې بیا باندې کوم ځا دا چې کار وکړ چې خمه دې دا ټیک ټاک زنه خواري مزدوري کا سید بیا باندې ما خو یار زه خدای باندې خپه کیږم ټیک ته نو بیا کوم کنه یار اوس د کوره پر خمس غلا و ما نو بیا کوم خدای به زما رور دا خبره مې عمر در باندې خپه کیږم سید سید او یار اصل می خبرم سیدا غون درو د 400 په بازار کې وګرځې دم او 4 روپې را نکړه دا څه کار کوم مړې ځان د دوه شپې کټ کوم او په خپل کې ځو قسم د وسه کیږي مرګورو ما سره امدادو کې دوه نخ پی منشتري جزاک الله جزاک الله جزاک الله جزاک الله جزاک الله هلکا ته دې لیک پوته وګوره اوف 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 اورګه چې لګیم داد خور سره وکم قسم د وسه کیږي امداد را سره کوي ورورا ورورا دا خپل ستا پیدایشي داسې دي یار ورا سر بری سوخو گوما نه کشمیر جهاد لتلو ما او غی کنه د دوه نخ پیتلې دي غازی پاتشیوم غازی او یار ته ډیرو پیسو قابل اورګه مسلمان خپل سبب وکا یار ما سره امداد وکي مرګو دوه نخ پیره نه پجن کیتلې دي خدای دې ثواب وکا امين امين ورو شي له سولو سولدلو خو ته راغون کو کنه دلته کې کار کیږي مانه یا الله توبه خدایا توبه دا نن کومه طریق اختیار کړی دی خورګ دی خور دینه سمیګینا زمنن و پسې پولیس راولم خورګ کینه بچی داره خنجیناسته داره وای دا ورېږي مې دا خدای زالي ما سړی سړی ګوره نو بیا مې پسې راولم کنه ګوره مې قسم په خدای دې په تا وای ته ورنتا څه مطلب جی یو مطلب دا ګوره دوه یې خپې نشته خیرات زکات دې کیږي کنه ګوره کنه په خدای باور وکړه جی دې له خدای سو مام راوستې دې خیرات زکات په غچا کې ګي سو ګرداري دا ټیک ټاک دی جی یو دې اخدار نه جی دوه یې خپې نشته نه جی دې ما پرون د چاسري بازار کې دې خو سم دم را روانو قسم په خدای کوم ایمانم نه منی خدای یو کار وکړي جی دونی سما چې سو او دا والا پټا خا راځه دا بوتي دوه د منډو ته تاسو ګورې جی نه کولې کو بیان نه کولې خو خا خپل وځه چې دې بيدان دومه چې څنګه رې خو خې جا قشان قسم په خدای دې مړې نه بيدان مړې نه راځه راځه چې شي وی ګورو هر ور ما سره امدادو کې خلص یو خوشي ما سره امدادو کې ته سم دا وسه کېږي ما سره امدادو کې په خپل باندې مازور ما هر ور ما سره امدادو کې په خپل باندې مازور ام د کشمیر په جنگ کې جنگېدلې ما